منګه ډیر وخت ډیر روشن فکره خلک زمونږ چې په دې واشنگټن کې دي په اروپا کې ناست دي هغوی همدا وایي په انفرادي مجالسو کې چې ولا د طالبانو بدیل نشته دی، امن راغلی دی، سوله ده او باید چې دغه وارلارډس او دغه کرپټ خلک چې جمهوریت په وخت کې مفسدینو تاسو بیرته دې ته زمینه جوړه نه کوي چې دا را نشي. زمونږ د عادي افغان په صفت باندې دا اعلان دی، دا غږ دی چې په افغانستان کې د امان الله خان نه نیوله چې استقلال سیاسي استقلال اعلان کړی دی او مونږ دا 107 کاله خودمختاري 15 ورځې وروسته لمانځو په جرأت سره. د دې امان الله خان بدیل په خپل ځان ته چې اعلان کو هغه اساسي قانون یعنی نظامنامه وه. د یو هیواد سیاسي جغرافي او دولت جوړولو هیڅ کله فرد بدیل نه دی، هیڅ کله یوه ډله بدیل نه ده، بلکې هغې ته اساسي قانون بدیل دی، هغې ته انتخابي شوراګانې بدیلی دي، هغې دپاره د ولس منتخب استازي بدیل دي چې هر 4 او 15 کاله دوره کې راشي د قانون په چوکاټ کې د ملي پلانونو چې 15 کلن 10 کلن 15 کلني په تطبیق کې خپل وړتیا وښیي، ظرفیت وښیي، کار وکړي او د انرژي کمېدو سره د خدمت په وخت مودې پوره کېدو سره تقاعد وکړي او موږ بل منتخبه اداره دننه شي او هلته خدمات وکړي. دا بدیل دی. طالب د پاره بدیل اساسي قانون دی. زمونږ د دې بدیل زمونږ انتخابي شوبې دي، باید فوراً په دغه اوسني ظرفیت کې چې افغانستان لري ډیر زر دغه حالت راشي چې موږ د غږ د یوناما دفتر په ذریعه د ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو سازمانونو او دولتونو سره وخت په ایمیل ذریعه موږ شریک کړی دی چې دا نور مطرح نه کوي. د طالبانو بدیل زمونږ اساسي قانون بیرته نافذېدل دي او په هغې باندې منتخبو خلکو راټولېدل دي چې انتصابي شورا به وي. په دې ذریعه کې طالبانو مخالفت کړی، دا نه مري او تاسو واوریدل چې دوه جبهو علني د معاربې اعلان وکړو او دوی دننه په افغانستان کې دي. زه د اقل خصوصي د اطلاع لرم دوی فعال دي، دوی خپل سر نه تېر دي. زما اوله پوښتنه د دغو جنرالانو نه دا وه چې تاسو په کوم منډیټ په کوم مقرري یا په کوم اصول نامې باندې د چا په اجازې باندې تاسو غواړئ چې په افغانستان کې دننه د طالب په وړاندې معاربه وکړئ؟ ځکه تاسو به په کلي کې جنګېږئ، تاسو به په سرکونو جنګېږئ، تاسو به په ولایتونو کې یا په ملي تاسیساتو باندې حملې کوئ. د دې جواز تاسو د کومه کړی دی؟ د دوی جواب دا و چې په افغانستان کې موجوده طالبانو په هیڅ ډول دا زمینه جوړه نه کړه چې د خبرو میز ته حضور پیدا کړي. دوی په هیڅ ډول زموږ هغه غوښتنې په خپله تمثیل نه کړلې چې اساسي قانون اعلان کړي، انتخابات وکړي. موږ د پکې ګډون نه کوو، خو په خپله د افغانستان ولس ته رجوع وکړي چې دوی کې په همدغه 1.5 سل طالبانو کې یو تن ته د رایه ورکړي چې موږ پوه شو دا زموږ مشر دی، امیر دی، رئیس جمهور دی، هر څوک چې دی، چې موږ ټول لاړ شو دوی سره د خدمت په شعبه کې ودرېږو، کار وکړو. دوی دا ټولې غوښتنې رد کړلې. کله چې رد کړلې زموږ ملي ارزښتونو باندې حمله وکړه. زموږ خویندې منع کړي د تعلیم متاسنه، زموږ ښځې په ناموس باندې په سړک کې ګزار وکړو، زموږ لوستی قشر یې توهین او تهدید کو. هغې ته یې وویل چې ته په فزیکي شکل زما په شکل څیره جوړه کړه، زما غوندې بې بوټانو بې جرابو دننه شه رسمي شعبو ته، زما غوندې ګیرې پرېږده، زما غوندې څادر او پټکی وتړه، زما غوندې دا وکړه او اردو او عربي ژبه حتما در سره زده کړه. دا د دغه اشغال تر ټولو لوی عامل دی چې د افغانستان اصلي منافع ټکر کې واقع کړي او خپل ولس خپل اولادونه لوستی قشر چې نظامي ملکي دی دې ته اړ ایستو چې ټوپک واخلي او بیا په افغانستان کې د ارزښتونو دپاره دا ځل جګړه وشي. په دې وجه باندې دوی ونه شو کړلی چې د دغې جنګ مخه ونیسي.